سلامونه می قبول کړئ دوستانو، تاسو ته چې دا کوم تصویرونه ښکاري د دې ویډیو به در سره هم شریکوم چې په کومه طریقه باندې یو کلیوال جنیر غلی ده او هغې یو دکاندار سره ناروا او غلط کار کړی دی. ویډیو به را سره تر اخره ګورئ، تاسو به په دې هر څه باندې پخپله پوه شئ چې د ښځې کوم داسې غلط کارونه کړي دي. دوستانو، دا کوم تصویرونه چې تاسو ته ښکاري دا یو کلیوال جنیر ده. تاسو ته معلومه ده چې نن سبا کوم خلک هم چې بهر ملکونو کې مسافر وي، نو هغوی په کلونو کلونو باندې بهر ملک کې ورځې شپې تیروي، او دلته د هغوی مېرمنې د هغوی ښځې چې کوم وي هغوی ټولې نه، خو ځینې پکې داسې وي چې داسې غلط اړخ ته قدم اوچت کړي، داسې بېهوده کارونه شروع کړي، غلط کارونه شروع کړي، او هغوی چې بیا د دغسې پردو سړو سره لارې جوړې کړي. نو دا هم یو ښځه چې یو دوکاندار ته ورغلې د هغه نه سودا کوله او دکاندار ته مکمل مخ هم ښکاره کړی دی. په دې باندې ډېر زیاتې ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې جوړیږي، شروع دي، په دې باندې خبرې کیږي. تاسو به د ویډیو هم همدلته وګورئ، حقیقت به هم وګورئ چې دا ښځه د کوم ځای ده او د کوم ځای کې دا کار کړی. قدرمنو، دا واقعه په پېښور کې مخې ته راغلې، یعنې دا کار چې شوی دا په پېښور کې شوی. تاسو ته معلومه ده په پېښور کې غټ غټ کوم دوکانونه چې دي، کوم سټورونه دي، یعنې که د کپړو دوکانونه دي یا د بورخو نور داسې دوکانونه چې کوم دي، هغه غټ غټ مارکیټونه په پېښور کې دي، او همدغلته خلک ورځي، جینکۍ چې کومې دي هغوی ورځي او سوداګانې کوي. خو د دې ویډیو باره کې هم مختلف قسم خبرې کېدلې، مختلف قسم خلکو په دې باندې ویډیوګانې جوړولې. نو موږ چې کله دا ویډیو وکتله او په دې باندې مو ریسرچ وکړو، نو دوستانو اگر که دا ریل جینۍ نه ده، دا یو هجړا دی، دا کوم برقه چې دی په سر کړې ده. خو بیا هم تر کومه پورې چې د دې ویډیو خبره ده، نو دې کې حقیقت دی چې اکثره هغه خاوندان چې هغوی بهر ملک مسافر وي، د هغوی مېرمنې دلته داسې د مختلفو طریقو نه خپل شهوت او خپل دغه خواهش پوره کوي. نو باید چې دې ته خیال وکړی شي او د ښځې هغه خواهش چې کوم دی هغه پوره کړی شي، نه دا چې ټول عمر خاوند بهر ملک مسافر یعنی کوي او ښځه یې بیا دلته داسې غلط کارونه کوي.